د غونډې په دې برخه کې اوس د ملي تحریک ډنمارک څانګې د مشرتابه غړي محترم باورا زماني صاحب نه احترامانه هیله کېږي چې مایک مخې ته راشي او خپله علمي بیانات تاسو ته واوروي. باورا صاحب. د لوی سپېڅلي څخه تعالی په سپېڅلي نامه چې ډېر مهربان او بخښونکی دی، ډېرو درنو قدرمنو څوک چې دلته په دې تالار کې یاست، یو څو بیا وروسته موږ ګوري، ټولو ته ډېر زیات سلامونه او درناوی. ملګرو، په نړۍ کې به داسې پښتون افغان نه وي چې د پوهاند محمد اسماعیل صاحب د نوم، کار او شخصیت سره بلدتیا ونه لري. پوهاند محمد اسماعیل صاحب د افغانستان د پښتنو افغانانو یو وتلی، نومیالی او اغېزمن لیکوال، شاعر، څېړونکی، ژورنالیست، مدیر، سیاستوال، رهبر او د پوهنتون استاد دی. یون صاحب د پښتو ژبې او ادب د پرمختیا او ودې لپاره سترې هڅې کړي او د پښتنو د کلتور، ژبې او ټولنیزو حقونو لپاره یو وتلی او قوي مدافع دی. لکه څنګه چې مې لږ د مخه د یون صاحب د ځانګړو کارونو یادونه وکړه، په هغو لنډ نظر له تاسې سره شریکوم. د لیکوال په توګه د محمد اسماعیل صاحب ځانګړتیاوې: محمد اسماعیل صاحب د پښتو ژبې، ادب، تاریخ، سیاست، ټولنپوهنې او فرهنګي مسایلو په اړه ګڼ شمېر کتابونه لیکلي دي. زه د بیلګې په توګه د یون صاحب د هغه کتاب حواله ورکوم چې ده پکې د حامد کرزي د واکمنې دورې یادښتونه، شننه او ارزونه کړې ده. یون صاحب د حامد کرزي د حکومت پر مهال د ملي امنیت شورا د فرهنګي چارو رئیس و او خپل کتاب ارګ ناویلې خبرې یې د هماغې دورې د سیاسي او تاریخي جریانونو په اړه لیکلي دي. دا اثر د افغانستان د سیاسي تاریخ یو مهم کتاب ګڼل کیږي. نو که یون صاحب په خپله لیکوال نه وی، زموږ دغه تاریخ به د غیرو پښتنو لیکوالانو او مورخینو لخوا لیکل شوی وی چې ډیری وختونه یې د پښتنو تاریخ ته یو اړخیز، ناسم او حتی متعصب رنګ ورکړی دی. په ځانګړې توګه د پښتنو فرهنګ، دودونه او تاریخي رول په اړه د غیرو پښتنو مورخینو لیکنې ډېر ځله یا تحریف شوي وي او یا حقیقت ته کمه پاملرنه شوې وي. له همدې امله دا اړینه ده چې پښتانه په خپله د خپل تاریخ د ثبت او تحلیل لپاره قلم واخلي، تر څو تاریخي واقعیتونه له تحریف پرته راتلونکو نسلونو ته انتقال شي. د یو شاعر په توګه پوهاند یون صاحب نه یوازې د شعر ارزښت درکړی، بلکې په خپله هم شاعر دی. له همدې امله دې تل د لر او بر شاعرانو لپاره په ژوندون تلویزیون کې غونډې او سیمینارونه جوړ کړي او د ګڼو شاعرانو د کتابونو د چاپ او خپرولو ملاتړ یې کړی. په ځانګړې توګه د تراب صاحب، ځواب صاحب، دانش صاحب او نور ډیر شاعران ژوندون تلویزیون ته بللي او د هغوی پر هنر او ادبي فعالیتونو یې ځانګړي پروګرامونه جوړ کړي. د یو څېړونکي په توګه یون صاحب د پښتو ژبې، ادب، تاریخ او سیاست یو مهم څېړونکی دی چې په دې برخو کې یې ارزښتناکه څېړنې کړي او لا هم دوام ورکوي. د دې څېړنیز کارونه دا برخې رانغاړي: د تاریخي پیښو، شخصیتونو او تحولاتو څېړنه، د ژبو د جوړښت، پراختیا او قواعدو مطالعه، د شعر، نثر او ادبي سبکونو تحقیق، د سیاسي نظامونو، قوانینو او ټولنیزو حقوقو څېړنه، د ټولنو، دودونو او کلتوري تحولاتو مطالعه. د ژورنالیست په توګه یون صاحب د ژورنالیزم په برخه کې هم ارزښتناک فعالیتونه کړي. هغه د شمشاد، هیلي او کابل پوهنتون مجلو مدیر، د قلموال جریدې د امتیاز څښتن، د یو شمېر نورو مجلو د کتونکو ډلې غړی او د ژوندون تلویزیون بنسټ ایښی دی. د دې هڅو د پښتو ژبې د ژورنالیزم ته نوی رخ ورکړی او ګڼ محلي او ملي موضوعات د رسنو له لارې انعکاس کړي دي. د یو مدیر په توګه پوهاند اسماعیل یون صاحب د تیرو 20 کلونو په اوږدو کې د لسګونو علمي، ادبي، ټولنیزو او سیاسي سیمینارونو، ورکشاپونو، مشاعرو او غونډو مدیریت کړی دی. سربیره پر دې هغه د ختیځو ولایتونو د بیړني لوی جرګې د غړو د ټاکنو بهیر هم په مؤثره توګه تنظیم او مدیریت کړی دی. د هغې مدیریتي وړتیاوې د مختلفو برخو د تنظیم او رهبرۍ لپاره ارزښتناک رول لري. د یو سیاستوال په توګه یون صاحب د یو سیاستوال په توګه ملي هویت، پښتو ژبې او د افغانستان سیاسي ثبات ته ژمن پاتې شوی دی. د دې سیاسي تحلیلونه، دولتي مسؤلیتونه او ملي بحثونو له لارې خپل سیاسي رول لوبولی دی.
د لوی افغانستان غوښتونکی او د لر او بر د افغانانو د یووالي لپاره علمي هڅې کوونکی دی. وین صاحب تل د پښتونخوا سیاسي فعالانو ته د ژوندون تلویزیون له لارې غونډې او بحثونه برابر کړي، هغوی ته یې د وینا فرصت ورکړی او د دوی مېلمه پالنه یې کړې ده. وین صاحب د ملي تحریک بنسټګر او رهبر دی چې افغانانو د حقوقو، هویت او ملي یووالي لپاره یې مبارزې کړي او لا کوي یې. د یو رهبر په توګه محمد اسماعیل صاحب د یو رهبر په توګه د پښتو ژبې، ادب، کلتور، تعلیم او سیاست په برخو کې مهم او اغیزناک رول لوبولی دی. د دغه مشري د ملي هویت، فرهنګي شعور او سیاسي تحلیلونو له لارې څرګندېږي چې د پښتنو افغانانو د یووالي، ژبني پرمختګ او سیاسي بصیرت په وده کې مهمه ونډه لري. د پوهنتون د استاد په توګه د پوهاند یون صاحب تدریس نه یوازې نظري بلکې تحلیلي، څیړنیز او نوښتګر دی. د دې ګڼو محصلینو لارښود پاتې شوی، علمي څیړنې یې کړي او د پښتو ژبې د تدریس لپاره یې معیاري تدریسي مواد چمتو کړي. ملګرو، دا هم د شاعران او لیکوالان دي چې زموږ پښتو ژبه یې ساتلې ده او یا ولس ساتلې ده، او کله چې یوه ژبه د اقتصاد ژبه نه وي هغه بیا پر مخ باندې نه ځي، نو ځکه اقتصاد د یوې ژبې دپاره ډېر زیات مهم وي. نو یون صاحب خپله راغلی، هغه به خپله د افغانستان د رغونې او په دې سیمینار باره کې به خبرې کوي. زه ستاسې ډېر وخت نه نیسم. نړۍ مننه. د محترم بورا زماني صاحب نه یوه نړۍ مننه.